د زهرا مور او پلار چې لپینځو رزه راهسه د کابل ښار د علاو دین په سیمه کې د تاسو په خیمه کې ناس دي وایي چې حکومت د زهرا د مړي نه عاملین مجازات نکړي نه بل خې مې وبوزي او نه بد زهرا مړه خور ته وسپاري د زهرا مور او پلار لاسادي رادیو سره په خبرو کې وویل چې لوري د میړه په کور کې سوځول شوی او همدغه سوځونه د مړي نه سبب شوې دا خاص مأمور کنه انتقامي اورات مره بگیرم دوم جون مو با خطر لمي ته ادمي کې انتقام مو گرفت نه شي چې با څنګه قا... قانون نصب کړم محاکمه په کابل نشوي ما همي ازيري خېيمه بيرون نموشو همي جنازه خوره به خو په کې میکونې مو یوک طفل همسر مو موږ یې د زهره پلا وروي په لوري د میړه په کور کې لسو کلونو را هیڅ زور زیاته روانو دوی د پیخه پاړه د سیمه ملکی او امنیتی چارواکو ته شکایتونه کړی خو چارواکو پر روان دي بے پرواہی خوده لیدا د زه هر مور تازه ګل په جړغونی غږوبل چی لیکلو ستل رتل په زوره شاقه کارونه ته مجبوریدله او همدغه ناخواله سبب شوی چې وسوزول شي وګمه د اکسدای مر مشنو باو. ارز مر مشنو اګه ټول مر را کوم مشنو کو انامي ارزلار خون زره ما خورم ومایم خون زره را ومایم اوناین ک هر کس ک به کده بجزه خبرس د کورنۍ چار وزارت وای د پیخه پتاړاوي تروسه دوه تنه نیولې دي د غور په ولایت کې دغه پیخه لومړی نه ده بلکې تیر کال په کې د روښانی په نوم یو پیغله د سیمه له خوا په عام محذر کې څنګه سر شو د افغانستان د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون وای چې د هیوات په زینو سیمو کې له خزو سره دزور زیاتی پیخه زیاتی شوی او حکومت په کار ده چې مخنیوي تدابیر جدي کړي